نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة صدق الله العظيم سورة البينة مدني سورة سورة البينة وی زکاة سورة اولنی آیت کی لفظ دا بینہ را دا سورة پہ اعتبار دا ترتیب قرآن سرا اتنوی دی دا نازل دو پلحاظ سرا دا سورة سلم سورة دی سورة کی یو رکو ات آیاتن دی مکی سورة کی دا نبی علیہ السلام دا رسالت اثبات بیان شو دی صورت کے ہم دا نبی علیہ السلام دا رسالت اثبات بیانی کلچی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تلا نبوت نو ملو شو نپدا وقت کی دا خلق دا عرب او خصوصا دا مدینی منوری خلق بدو قسم بعضی اہل کتاب دا تورات انجیل زبور والا خلق او بعضی مشرکانو کہ داغی تورات انجیل وغیرہ اسمانی کتاب نو ندی مدینی منوری والا خلق بوی تر اغی من دخبل دن نوڑو چی داسی و واضح پیغمبر راشی او زمان دا دن غلط کارکی نمون بداغت صحیح دن تابداری ہو اللہ رب العالمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم اطلاع ورکا اور دی خلق تے خبرداری ورکو چی دا آخر زمانے پیغمبر برازی او دا غبدا دا علامات بیا چکل نبی علیہ السلام راغین اول وی من بے منو چی دا علامو والا پیغمبر راشی چی نبی علیہ السلام راغی دی بیا دا حسد دا وجن انکار اللہ پاک فرمائی چی دی اول ویلیو چمن برداسی واضح دلیل چی راتراشی بیا ومن دا اخبر غلط دن پریدو او صحیح دن پسی بزو لیکن کل چی بیا پیغمبر راغی دی بیا انکاو بعضی کسانو پک ایمان روڑو اغی مسلمانان شو لیکن دیر پخبل کفر باندی بیا ہم ثابت قدم پاتی شو یا دا نبی علیہ السلام سے مداری اللہ پاک بیان کا چدا بدا سی پیغمبری چدی بتا ستا پاکی صفا مزیدار کتاب تلاوت کی دا قرآن کریم چاگا محکم آیاتنو او دلائلو والا او دی اہل کتابو تے چمک کم کتابون تورات انجیل زبور راغلی دی نو باغی کم دی تویلی شوی دی چی تاسو بعد یو اللہ بندگی کوئی باغی کم دی تویلی شوی تاسو بزان کی اخلاص پیدا کی ریاکاری با نکوئی دوی تویلی شوی تاسو بمنزو نکوئی دوی تویلی شوی دی زکاة باور کوئی لیکن دی دخبل کتاب ہم تابداری او نکوئی بیا دا کافران انجام اللہ ذکر کی چی دا کافران با جہنم تزی او پا مغدز مکہ باندی بدترین خلق دا کافر دی او دا مومنان صفت بیانی چی دا مومنان نیکان خلق دا پا مغدز مکہ باندی بہترین خلق او دا دی زید دا مرگ نباد جنت او دا اللہ پاک دا طرفنا خوشحالی او رضامندی دا مسلمان با پدی خپلی اسلامی عقیدے باندی دا اللہ پاک شکریہ ادا کیوں پدی بخوشالش او کافر دی پدی خپل کفر کو یریگی ایمان دلو نو فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم لم یکن الذین کفروا نو اغکسان چی کافرانو من اہل الكتاب چہل کتاب والمشرکین و مشرکانو منفکینا جدا کی دن کی دخبل غلط دننا حتی تردی پوری تأتیہم البینہ چراشی دی تواضح نخا واضح دلیل واضح نخا و دلیل صدق رسول من اللہ چگہ رسول راشید اللہ پاک دا طرفنا یدلو چدا رسول بلولی صحفا مطہرہ صحفی پاکی دا قسم باطلنا فیہا کتب قیمہ
فدغه صحیفو کې باندې لیکل شوي احکامات مزیدار صحیح درست وما تفرق الذين اوتوا الكتاب او اختلاف نو کړی کسانو چې هغه ته کتاب ورکړی شوی په ایمان په نبی علیہ السلام باندې الا من بعد ما جاءتهم البينه مگر اختلاف کلو کله چې دې تراغي واضح نخا د قران مجید په صورت کې او د نبی علیہ السلام په صورت کې نو دې اختلاف کو د وجه حسد او د بغض او د کینې وما امروا او دې ته حکم نو کړی شي په تورات انجیل زبور کې الا ليعبدوا الله مگر د دې چې دې عبادت کوي د یو الله مخلصین له الدین او خالص کون کې به د الله د پاره خپل دین حنفاء او دې برابر او درست رواني په طریقه د ابراهیم علیه السلام ويقيم الصلاه دې بقائم وي منزنا ويؤتوا الزكاه دې بورکوي زکات وذلك دين القيم هم دا دین مضبوط او برابر دي ان الذين كفروا من اهل الكتاب یقینا کسان چې کافران دي د کتابنا والمشرکین او د مشرکانو فی نار جهنم دی په اور د جهنم کې وی خالدین فیها دی به همیشه په دې اور کې اولئک هم شر البریه دا کسان بدترین د مخلوق دي پس مکه څومره مخلوق دي دا پکې هغه بد خلق ان الذين امنوا وعملوا الصالحات یقینا کسان چې ایمان او عمل وکړي کې اولئک هم خیر البریه دا کسان بهترین د مخلوقات دي جزاؤهم بدل دی مومنانو عند ربهم پنځدر د دوی جنات عدن جنت د همیشه والدي تجری من تحتها الانهار چې بهيږي بلاد داغي د اونن نهرنا خالدین فيها ابدا دی به همیشه د پاري پدی جنت کې د مومنان رضی الله عنه الله پاک په خوشاله وي د دې مومنانو ورضوا عنه دی بخوشالی دا اللہ پاکنا ذالک دا وعدہ دا اللہ پاک دا لمن دا غچا دا پارا خشی ربہو چی غیریگی دقبل ربنا دا وعدہ دا جنت اغچا سردا چکم دا اللہ نے یریگ واقع دعوان الحمدللہ رب العالمین